سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون مخکینی درس کی ددی خبری بیان وشو د اتلس انبیاء کرام علیہ السلام تذکرہ اللہ پیو زیبانی اکڑا او بیو فرمائل دا دیر لوی خلقو قربانی پخ پلخ پلو خور کری دی خوکدی شرک کڑے وی لحبت عنهم ما كانوا يعملون نددي عملون بهم تباشوه معلوم داشوا چه اللہ پاک شرک سرا بالکل گزارا نکی کپ شرک کے شرکیہ الفاظ سرا یو نارینا زنانت مرگ راگے نو دایات ساتل پکار دی بخنے نشتے ان شرک لظلم عظیم مرگ نہ مخ کے مخ کے بیو انسان توبہ و باسی چی خدای بیابا نشرکی الفاظ وام اولئک الذین آتیناهم الكتاب والحکم والنبوہ او پدی اخیری آیات کے دو آیاتونو کے دی خبر بیان شو چی دی حضراتو تا بعدی تا کتابونا بعدی تا صحیفی بعدی تا حکومتونا خپل خپل قومونو تا اللہ را لگلو خونا شکری و نا قدری خدای نبرداش کئی نو کدی قومونو نا شکری اکڑا یا بالفرض والمحال دی پخپل دی منصب
ناشکری وکړه الله فرمایل نو دا بدی نواخلم بل چاله به ورکم. معلومه دا شو چې کوم یو سړی خدای پاک دین سره ټچ کو دے دے دا و نوئی چی دا زما خپل انتخاب دے دا زما خپل قابلیت دے بلکہ دا دے تصور کئی چی دا اللہ زما انتخاب کرے دے اولائک الذین ہدی اللہ فبہداہ مقتدی. او اخیری آیات کی جنابی رسول پاک علیہ السلام تا اللہ تبارک و تعالی و فرمائل دی خلقو تو آیا کدی یریگی چپ دی دن بدے منگ نسواری نو لا اسألکم علیہ اجرا کتاسو پدی دن بانے مال سراکوی نو زنوارمو نو دیتا ضرورت چتے لا اسألکم علیہ جعلن مزدوری عوض شاباسین وارم خپل فیدہ دا ان ہوا الا ذکر للعالمین خلق لپکی نصیحت تے. اس ننی آیاتنو کے چھ دو آیات دی ددی رنبی آیات تعلق دشانی نزول سردے مالک بن سیف دا یو یہودی عالمو دے جنابی رسول پاک علیہ السلام سرے بحث او مباحثہ کڑی وا خودی دے کہ سوال لادی چھ باس مباحثہ مدینۃ المنورہ کی شروع شیوا او دا سورہ انعام دا مکی صورت تے نو بحث دے دے کہ سنگو شو نوی دا مالک بن سویف دے چی کل خبر شو چی پا مکت المکرمہ کی یو تن دے دا نبوت دعوی کڑی دا نو دے راغ مکت المکرمی تا و جنابی رسول پاک علیہ السلام سر خبری وشوی خو جنابی رسول پاک علیہ السلام دے لا جواب کو نو چی جواب و سکنو نو دی اوی ما انزل اللہ علی بشر من شی یوادی اونا ملگری کسان و سر راغلو وی اللہ تبارک و تعالی پا حیثی و پیغمبر بانی حیثی زمند نازل کرے وی تچک مداول ری جنابی رسول پاک علیہ السلام توئی تا چی کم اداول ری چی زب پیغمبریم او دا قرآن ما بانی نازلی گی نو دا تروس پوری پا یو پیغمبر بانی ہی سیزم نده نازل شوی ادا سوچ درو بو زکا دا دی پا پیغمبر موسیٰ علیہ السلام بانی توراتو نو نازل خدا زد دا سی شیده چه دا انسان نرون کی او کون کی بیار سمنینا دا یتون رالل وما قدر اللہ حق قدری دی دا اللہ قدرون کلکسن چه دا اللہ دا قدر حقو نو خبر پیغمبر سروی او قدر دا اللہ انک دا دی سمطلب ندی مطلب تاسی اگنی چلی او ملک صدر او وزیر اعظم یو ملک تا سفیر لیگی او اغل پورا دستاویزات کاغذون ورکی او پاگی بانی ور تا مورون ووی او یو ملک تاولیگی چی دا زمان سفیر دی او داغا ملک سره د کاغذونو د کتلو نا اغتوی چی تا سفیر نی بیزتای سره د خپل ملک نا رخصت کنو دا بیزتی دا دی سفیر دا او کدر صدر دا صدر بیزتی دا نو دی پا خدی خپل استرگو بانی او کتل چی
الله تبارک و تعالی په دبانی سیسی داد نازلی او د زد و عناد د وجن و ایمان زل الله ولا بشر من شی چی چی ند نازل نو دا پا حقیقت کی دا اللہ بی قدری دا دا اللہ دو یو صفت نا انکار کول دا کفر دی لکه دا زمونگا کی دا دا چی اللہ تبارک و تعالی با محاسبہ و حساب کئی یو سڑے دا محاسبی و دی حساب نا انکار کئی نو دے کافر دی جزائے عمل دا زمون دا مسلمانان و عقیده دا چه انسان تبا پدی بانی جزا ملاوی گی تاسو چه دیده که ناسی دا نیم گنتا او دا ناس تکوی نو تاسو پدی عقیده کوی چه دا با زمون دا عمل جزا گردی و خدای پاک زمون پا عمل نامکی دا جمکی و دکا عقیده زمان دا او که یو سڑے دا جزای عمل نه انکارو کی نو دے کافر شو دغرنگی نازلول اللہ کڑی دی آدم علیہ السلام نواخلی تر جنابی رسول پاک علیہ السلام پوری انبیاء را لگلی دی وغیلی سور کڑو او دا انکار کو ما انزل اللہ علی بشر من شے نو مالک بن سویف او د سره چې کم کسانو دا کافران شول الله ورته فرمایل پیغمبر دی له جواب ورک من انزل الكتاب زي تورات چا نازل کړو الذي جاء به موسى چې کم کتاب موسی علیہ السلام را لګلو نو ځکه دا پیغمبر نه مني نو خپل پیغمبر خو منی موسی علیہ السلام موسی علیہ السلام ولی دروغ ویلو تختای چراړي نورن رنا وا وهدن او په خپل وخت کې هدایت للناس د خلقو د پاره تجعلونه قراطیسا نستاسو مشرانو مالک بن سیف او داغو مشران اگر چې خبرې چونکه دک کار د هغه وخت کسانو کړو نو دی مشرانو وسره سچلو که تجعلونو قراتویسا وګرځول تاسو هغه تختی ټوکړي ټوکړي قراتویس جمع د قرطواستا قرطواس عربی کې کاغذ ته ویل کیږي ټوکړي ته ویل کیږي نو تاسو چې کوم کتاب تاسو مشران موسیٰ علیہ السلام بوتلی و ورسی لی دلو باوجود دا غین اگر ٹکڑی ٹکڑی مقصد دا دے عمل پیونکو تو بدونها و تخفون کثیرا دیر سیزونے پٹکڑاو چی سد دی دا منشا مطابقو چی پکمو کی بد دی مفاداتو تا نقصان نرسی دا غبی دی عوامو تخکارا کول و تخفون کثیرا او چې کومو کې بردی مفادات او ته نقصان رسیدو هغه به پټول نو الله تبارک و تعالی فرمایل پیغمبر دنه لکتا پوسوکا چې دې په حق باندې ګوت کی دی او سره د خلقو نو ایمان زر الله ولا بشر من شی نو دا تورات چا نازل کړو بل و علمتم ما لم تعلموا انتم ولا آباؤکم د تورات نمخ کی نتاسو پویلی و نستاسو مشران نو دانن چی د تورات مالک بن سویف تاوایا چی تا د تورات عالمی او تورات قانون دی یستا مشران تیر شو و غی د تورات پوانو نو تاسو لدا پو کم زین ملاو شوا مالک بن سویف و مغلیو ولی لا جواب شو الله تبارک و تعالی ته پته و چې دا زدیان دی جواب نو ورکې نو بیا پیغمبر علیه السلام ته وایي قل الله وای و ته چې دا الله پوه ورکړی وا کته پوه استام شران پوه دی نه دا پوه الله ورکړی وا خود زد علاج نشته نو الله فرمایل ثم ذرهم
پریگی دا فی خوضهم پا مشغولات دای که دو دنیا مینی دای مسکری دی یلعبون لوبی او ٹوکے کئی مقصد نور سنده جنابی رسول پاک علیہ الصلات والسلام توی حقیقت کی تان منی او کتی قرآن امنن اوٹومیٹکلی بیاستا منن لی زکر کدی وی چی او دا قرآن رشتیا دے او دا خدای دا طرف نده نو دے سر پخپل دا خبر تڑلی دا چی او دا پیغمبر حق تے خوردی خطول جگر جنابی رسول پاک علیہ السلام سروا او دی چرتم دی منلو تنو تیار چی او دا حق او سچ پیغمبر دے وہادا کتابون خو پیغمبرا تا تزوام کتابون دا معمولی کتاب ندے عظیم شان کتاب دے دادی دا پاس چی دا دو پیش راغلی دی کنا نو دا گریمر خواندان وی چی دا دا تعظیم دا پار دی هازا کتابون دا یو معمولی کتاب ندے عظیم شان کتاب دے د تورات نے مخکی والے حاصل کرے دے انجیل نے مخکی والے حاصل کرے دے زبور نے مخکی والے حاصل کرے دے پیغمبر علیہ السلام پہ یوں مقبانی اکتل چیو معتبر اولوی صحابی سکا دا تورات پانی دی او دا تورات پانی کتی او داغی تلاوت کو جنابی رسول پاک علیہ السلام مخ مبارک تک سوشو او وی فرمائل وور لو کان موسیٰ حیاً لتبائی کچری موسیٰ علیہ السلام بذات خود جوندے وے نو داغن جات پا ام پا دیکیو چھ زما تابیداری بے کولا گویا کے زما دا قرآن او زما دا شریعت تابیدار بو علب آغا خلاصی دو نو که دی انکار کئی نو دی دا زد و عناد دا وجه ندی خو پیغمبر تا تا خو پتر کتابون دای عظیم الشان کتاب دی انزلناه اللہ و عظیم الشان زکر دی منگ نازل کرده دی نسبت سرسیس کی لوی والی را دی خواه وڑو که سڑه یو خبرو کی داغی دمر لوی اثر نی او لوی سڑه یو خبرو کی داغی اثری اللہ و ای دا کتاب زکر لوی دی نسبت ما تره انزلناه دا منگ نازل کرده دی مبارکن دا برکت والا کتاب دی گورا دورا برکت دی چه دا دی قتلهم دا برکت دی قتلهم دا برکت نخالی ندی او که یو سڑه تلاوت نشکوله و دا بلن تلاوت اوئی دیم برکت که داخل دی تردی پوری که یو سڑه دا قرآن مجید پانی اڑای کنا دی بانی اون برکت تی او دتا ثواب ملاوی چی یو سڑه ویلی نشی خود قرآن سره مین و محبت تی قرآن نده ویلی خو مین و محبت تی ره او دزدکول و کوشش کئی ادا قرآن مجید کلی دیم دا برکت نخالی نده تاسو اگو رئی قرآن مجید هاگر چه کم ما بین دفعتین ده دی کاتو پمینس که ده دا کاتای قرآن نده بلکه دی کاتو تا عربی کی وقایه ویلے کی گی دا کاتای دا قرآن حفاظت کی چه کم قرآن مجید تا کاتای نی اغا ضعیف شی اوز دا قرآن نده خو خلق ده دی دا سه خاطر کئی لکه چې د قرآن کئی زکت دا کاتای دی قرآن سرو لگی دا قرب و جوار تعلق و گاوندی تو بی دا قرآن سر راغی نو دیل خدا عزت ورکو نو دا کاتای خو بیجا نشیو دیل اولی عزت ملو شو زکت تعلق دا قرآن سر راغی دگرنگی دا کسوڑگای چی دی قرآن مجید تا چی دلی یا دا کسوڑای دا لاندی دا غلاف نو دغا کپڑی نو خو قیمتی کپڑی ری باہر خو خلق دا آغی خاطر نکی کسوڑگای دی کتو گر دیگی دا خلق رالی و خکولی و پکارون دا داولی دی که قرآن مجید بند نی دی غلاف که قرآن مجید بند نی اوز دا دی کپڑی قدر و قیمت پیدا شو
کاغذونه خو ډیر قیمتي قیمتي حکم کاغذ باندې چې قران شریف لیکل شوی دی نه دی ذره ذره د قلولوي بل کاغذ خلق نخ کوري دی ته برکت وای الله وای کتاب انزلناه دا کتاب موږ نازل کړی دی مبارکون برکت والا دی او یا یهود او نصارا او دشمنی و سرولی که وی مصدق الذی بین یدی تصدیق که اون که دا آغا کتابونو دی چه دده نمخ کیو زبور منی تورات منی انجیل منی او طول بارکی دا قرآن نظریه و عقیده دادا چه آغا حق او سچ کتابونو نو چې تاسو د کتابونو تکذیب نه کوي نو تاسو ولې د دې کتاب تکذیب کوئ ولتنذر ام القرا او پیغمبر دې قران سره بته اصل د کلو یری ام ویل کیږي جرړې تا عربی کې مور ته ام زکوي چې دا د اولاد جرړې ام القرى قرى د قريهن جمع د قريه ویل کیږي کلیتا او قرى ویل کیږي کلوتا نو پیغمبر په دې قران سره د کلو جرړو يروا ام القرى مکه مراده دیته ام القرى زکوي چې د جغرافي په لحاظ باندې د دې ټولو یو مرکز دی یو مینز دی او شریعت کې هم دیل یو اعزاز زکا حاصل دی چې د خدای کور دی پکې مسجد حرام دی پکې نو که جغرافیه کې هم ګورې نو بالکل په سنټر دی او مکی ته مکه زکه وایي مکه عربی کې نوم ته ویل کیږي او دا نوم بالکل په سنټر باندې دی ته ځان ناف کخکته او برا بالکل به برابرې د کرنګي د پیړۍ په شکل کې خدای تبارک و تعالی زمکه چې غړوله دکه دی کې خودی و د پیړۍ شکل کې او بیا د پیړۍ چې څنګه سړی اوږدی که نه شرقن غربن شمالن جنوبن دکسې دغه کړه نو گویا که دیتا جغرافی لحاظ سرون مرکزیت حاصل لی او دینی لحاظ سرون مرکزیت حاصل لی دا خدای کور دے پکی نو دا بنیادی دا کزای نشورو که ولی تن دیرا پیغمبر دا چی تو یرے پدی قرآن سرا ام القرآن اصل او جرر دا کلو ومن او حق سوک حولها چی دا دین گیر چا پیر دی یعنی شروع د قران تعلیم به دغه ځای نه شروع کې لتنذر ام القرى ومن حولها خو چونکی چې کله دی خلقو د جناب رسول پاک علیه الصلاۃ والسلام مخالفت شروع کو ناشکری خدای تبارک و تعالی د هیچا نه برداشت کوي د مسلمانوم نه برداشت کوي او د کافر نه هم نه برداشت کوي نو جناب رسول پاک علیہ الصلات والسلام مدینۃ المنورۃ ہجرت کو نو چې مکیله کم عزت او اعزاز ملاو الله مدینۃ المنورۃ له هغه عزت او منزلت او مرتبه ولا الله ورکړه او دور پورې روایتو کې رالل امام بخاری رحم الله ابواب تړلې دي حب الانصاری آیت الایمان چې د مدینی د انصارو سره محبت دا د ایمان نخه ده او حب الانصار او بغض الانصار آیت النفاق که ګوره مدینی والا ته بد ګوري نو دا نخه ده نفاق تا ولتنذر ام القرى ومن حولها والارض وبعد ذلك دحاها د زمک الله تعالی په دې ابو باندې غړولې ده اولی مادی پیدا کړی او بیا
اسمان اول غړولې دي او غړولو کې بیا زمکه رستو کړې ده. خو چې کله مادي د اسمان او د زمکه پیدا کولې نو ماده او مټیریل اول د زمکه پیدا کړو نو آیاتونو کې تعارض ختم شو. قران مجید کې آیاتونه دوه قسم دي. بعد آیاتونو کې وای اول زمکه غړولې وا او بعد کې وای اول اسمان غړولو نو ټکراو راغی. نو خلق دې کې شک کیشي چې کله سوی او کله سوی. یو د دې مادي پیدا کولی نو مادو کې د اسمان یو د اسمان ماده وا یو د زمکه ماده وا. نو اسمان د زمکه ماده مخ کې چې کم دنو پیدا کړ د اسمان د مادې نه. خو چې کله د غړولو کال راغی نو اول اسمان وغړو. زمکه د پیړی په شکل کې پرتوا والارض بعد ذلك دحاها بی شمالن جنوبن شرقن غربن د اوغړولو او د دک زین مرکزی نقطه هم دک وا مکه المکرمه ولتنذر ام القرى روایاتو کې را دي. جنابی رسول پاک علیہ الصلات والسلام او فرمایل چې اخیری وخت کې به دا دین داسې لکه سړی چې دا کمبل را رغاړي او را بندي او داسې په مخ کې باندې یاد پور مثال واخلی او داسې دا پور راځي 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 هغه سر ته ورسي. نو اخیری وخت کې به دا دین داسې په مخ باندې دي او دوو جماعتونو کې بم بند پاتې شي. یو مسجد حرام او بل جنابی رسول پاک علیہ السلام فرمایل مسجد نبوی دی دوو جماعتونو کې به د خدای دین پاتې شي او سالمه دنیا کې به کفری شرک پي د دجال او چې کم ټیم کې دجال لاشي حد به خودول شي. دا غین پس پا عیسی علیہ السلام راضی او مهنت پکای او بیا به یو وخت دا سرادی چې هر يهودي دا به کم دنو قتلېږي او دین د خدای به عام کیږي. ولی تنذر ام القرا دې د پاره چې ته ویری په دې قران سره معلومه دا شوا چې کچر سړی عقیده زده کوي نو د قران نه بس زده کوي. اګه تعلیم زده کوي نو د قران نه بس د کایزه کا پیغمبر ته وی چې ته ویری پدې سره ام القرا اصل د کلو جرړه د کلو چې مکدا ومن حولها او هغه لاکی حولها چې ګیر چا پیر د دې مکی ندی. والذین یؤمنون بالآخرة او کم کسان چې په آخرت باندې ایمان ساتي یؤمنون به دی ایمان لري په دې قران باندې. والذین یؤمنون بالآخرة چې کم یو سړی وای دا آخرت منم نو قران به منی ځکه چې قران آخرت خی انسان ته پورا گویا کې دوه سیزه دي. دا د روح غذا ده. دنیا کې یو سړی بیماری نو هر ډاکټر لزی او نور خلق وته مو ته بیماری او روح بیمار دی نو نه سړی سره پخپله غم شته چې خدای روح بیمار دی دل به سکول غواړي. انا وته خلق وي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله تعالی فرمایل د مکه کې چې پاتې کیږي او چار چا پیر پاتې کیږي دا د روح بیماران دي. نو د روح اصلاح دا به په دې سره کیږي د دې وجه نه چې الله تعالی بدني انعامات یا مالی انعامات کړي دي نو دا غیز بادنه نه ده کړي. خو بس دا مې دلته درکړو ولو انهم امنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء در بکم در دروازی با دبانی کلاو کم خدای وی خوز بادن نه کوي. خو چې کله پیغمبر را لګل دی لقد من الله علی المؤمنین اذ باث فیهم رسولا وی شکر باسی اللہ احسانو کتا سبانی چی پیغمبر را لگو او پیغمبر سڑی اٹھائی کئی یعلمو ملک کتاب خلقو تا کتاب خی ویزکیهم او د خلقو عقائد سترکی
د دې وجنه قد افلحا من زکاها چا چې ځان سترکو د کامیاب شو نو قران سترکول کوي د قران دا مهنت ته چې د سپای راولي او سترکول کوي د دې وجنه د دې د پاره یو بنیادی د یو سلورو سيزونو تنویسې مو خیال بساتل پکاري یو خدا چې دو نیک سړی صحبت کې مکینه او د بد سړی د صحبت نه بزان ساتي صحبت صالح تر صالح کنت د نیک سړی صحبت باندې نیک کی او صحبت طالح تلا طالح کنت د خراب سړی صحبت پدې خرابای دا کی دی نشي چې ملګری د خراب او تخوی ملګری دا د انسان د پر یو بهترین شی دی نو د خو ملګری انتخاب بکې نو بنیادی شهدار چې د صلحا او مجلس او محفل ته راځي د ابراهیم بن ادهم دا یو ډیر لوی بزرگ تیر شوی دی نو د داسینو چې مثال تر سره پیدا یې شی بزرگو د به په تخت باندې او بادشاه او ابراهیم بن ادهم خو یو صالح سره او بزرگ سره او بعد ټیم کې یو خبره د انسان د سمیدو د پر ازریو ګرځي د صالحانو نیکانو خبره دا پسړه باندې اثر وکي یو بابا راغې الله رده سمیدو اراده کړی و خلکو نه پرې خود ویرستا سودی مشر سره ملاویګم بار صورت وګده کی صد خډیر په ګران باندې ابراهیم بن ادهم تورسید د ډېر لوی نشکیو ولې د بادشاہت خو خپل ځان له یو نشي خلک چار چا پیرلو دا بابا ددنه د پوس کوي و ير د سرای ترالم نو په دې سرای کې دیو کمرې ته پوس کوم چې کمره په کې څنګه ملاويږي چې زه په کې مشپاتې رقم اخو شیخانه وا ابراهیم بن ادهم ډېر غصه شو چې دا بابا خو توهین کوي زما شیخانی ته سرای وای او دارنګ مسافر خانه وته وای غصه شو هغه ته وی غصه کېږه مسیبا زه پوه نه یم زه تا نه دا تپوس کوم چې ته د څو کالو نه دلته کې پاتې کېږي ابراهیم بن ادهم ورته وی سشلو کالو پورې لگ بگ یا یو کتاب لیکلی دی چې دولس کاله وته یاد کړو چې دولس کاله وشول چې دی کې زه یم وی دا دولس یا شل کاله مخکې تا نه څوک وی زما پلارو وی بیا څوک وی زما نیکو وی بیا څوک د کرنګ په مخه باندې بوته نو وی ته ولې خپکېږي سرای مسافرخانه څه ته وی خو یو مسافر را دی مشپتی رکی چې هغه ته نه لړ شنو بل لاشي اته هغه ته نه لړ شنو بل لاشي دا یو خبره ده د دماغ او تو ګور دی دا صحبت صالح ترا صالح کند دا صحبتو بدل کسړې بدل کو او پاغ دې نه پاسې دی یو غار تلړ دا رهبانیت نه لري لا رهبانیت فی الاسلام مقصد دا نه دی د حضور علی صلوات و سلام غار حرا یاد دی بار صورت کله کله سړی دی ایمان بچاو کوي ماحول چونکی خرابی نو په داسې حالاتو کې د خلکو د سمیدلو په ځای باندې چې خلک سمیدل نه سمیدل غیر یقینی کم سے کم چې خپل انسان د خپل ځان فکر وکړي دوم یو ډیر لوی شی دی بار صورت دا کسان ورپسې سوخ پس لاړل ګرځېدل لا ګرځېدل ابراهیم بن ادم ولیدو چې خپل صادر یا کمبل په بکسوه باندې ګنډي نو دوی ورته مینت کړی دی چې دومره ښکلي ځایونه دی پرېښودل د عیش او د راحت زندګۍ وي د څه شپې دې شروع کړې د څه کاغه دغه به ستن هغه ستن یې هغې دریاب ته وغورځوله وی تاسو وایئ چې مال الله عظمت را کړو وی عظمت خو خدای پاک مال اوس را کړو وی بیا یې دعا وکړه او دارنګې اعلان یې وکړو د سمندر دی اوسیدونکو ته چې زما ستن مال پکار ده یو مېر اوچت شو په ستنې فلکې نیولې وه بهر یې را وغورځوله او دلې ستن ورکړه وی دا عظمت او بادشاهت مخکې ما څکه وکړو اوس حاصل شو دیومبه نمبر کتابونو لیکلی دی چې د انسان د سمیدو د پاره د صالح صحبت ضروری دی دویم نمبر ریاضت او مجاهده ده دا به هم سړی کوي ریاضت او مجاهده دی ته ویلې کېږي تا له زړه اجازت نه درکوي چې نیمه ګنټه ته ورکا مختلف قسم وسوسې ده تا چي دا راته هم اجازت نه درکوي چې د خدای د دین د پاره ته وخت ولګو
درتوم اجازت نه درکئ چې ته یو محفل او مجلس کې یو صحیح پیر څخه لړشه د خریادت او مجاهده بکې قربانی به ورکې درنګي چې کوم دنو درتوم اجازت نه درکئ چې په یخنه کې ته په یخ اوبو باندې اودس وکا ریاضت او مجاهده ذکر او اذکار سړی نه غواړي چې یاره زه دې ذکر او اذکار وکم په ځان باندې دې څادر واچوم ذکر او اذکار دې وکم روایاتو کې را دي کلمتان حبیبتان الرحمن اے محبوبتان الرحمن دو کلمې دې خدای ته خوښې دي خفیفتان علی اللسان جب باندې سپکې دي سگرانو نه چې جب یو بوډا سړی وې دما جب په نه چلیږي ثقیلتان فی المیزان درنی دی پو تلک دیر لوی وزن دی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم نارینیم ویلیشی و زنانیم ویلیشی نریادت و مجاہدہ درم نمبر مراسلت مراسلت دیتا ویلی کی کچری و سڑے دا سی حالاتو کرے چدته نو نیک سره ملاویږي مجلس وطنه ملاویږي خدای دې هغه وخت مونږ باندې نه راوړي او نه یو سره مجاهده کول شي نو په داسې حالاتو کې باندې مراسله کوي مراسله دي ته وایي چې کم سره په دې پویږي چې کتاب کته شم نو د حضرت تنویر رحمه الله کتابونه مکتوبات او د مجدد الفسانی اردو کې نو چې کم ځای کې تاسو لړ شي پزای د دې چې په نورو سيزونو باندې سړی خرچه کوي نو چرته مثال تور سره لړشه او کتاب د تراغه چې اشرف علي تانوي پی لیکلی دي یا مجدد الفسانی پی لیکلی دي نو دا کتاب را واخلو اردو کې وای او هغه ګور را ګور دې سروم د سړی اصلاح کوي سلورم نمبر اخوت او رفاقت ته کچري مثال تور سره بل سړی سکنی نو بیا به یو ملګری ځان نو ګوري او توایا چې ما کې کمی کمی غلطي نو ما ته وایې چې دا غلطي ده کې دا غلطي ده کې دا غلطي ده کې نو اخوت او رفاقت دې ته ویل کېږي چې ته به ما ته خپل غلطو حل وایې چې دا غلطي ده او زه به تا ته خپل غلطو حل وایم چې تا کې دا غلطي ده او دی یو بل پدې رټلو باندې با خپکی ګنا دې ته اخوت او رفاقت ویل کېږي او کله کله د دشمن په ذریعه سروم کېږي دشمن د سړی کمو کوتای ته ګوري د یو کړه دانو پدی باندې مخ پکېږي نه شکر دې چې د چا د وجه نه سړی ته دا پته ولګي چې راستا ناسته ولاړه صحیح نه ده نو خې انسان هغه دې چې خپل ناسته باندې سوچوږي اګه چا وته وی لکستا نظر صحیح نه ده غلط نظر استعمالې پدې دې چې جنگ وسره کوي نو په خپل نظر باندې دې سوچوږي ولتون ذرا ام القرا دې د پاره پیغمبر چې تو یې ام القرا هغه جرړه د کلو او هغه چې ګیر چا پیر دی چې کم کسان خیرت منی نو قران به منی ا چې کم کسان خیرت منی نو پیغمبر به منی و هم لا صلات یحافظون دا کسان دی چې خپل منزونو د ضایع کېدو نه یریږي محافظت مطلب دا دی چې مسکی نو چې دا به خدای ته ورسی او کنه دا نه ما وکړو کرسی کن رسی ما خپل ذمہ داری پاره کړه نو وی فرمایل و ما قدر الله د خلق قدر نه کده الله تعالی حق قدر لک سنگ چې د الله د قدر کول واکو اذ قالوا ذک چې وی مان زل الله نه دی نازل کړي الله تعالی پیسې او تن باندې سچې قل هو پیغمبر زديان دي من انزل الكتاب چا تورات نازل کړي دي الذي حق تورا جا بي موسى چرا تکړو پاغي سر موسى عليه السلام نورن د خپل وخرنا وا وهدن هدایت د خلق د پارا تجالونه نو اي زديانو تاسو وګرځو هغه ټوکړي ټوکړي تبدون اخکار کول مو باد مسلي داغي وتفون او پټول مو ډيري و ولمتم او زدکړه درکړې شو او تعلیم درکړې شتا ستا د هغه مسلو د توراتنا چې تاسو په نه پوي دی ان تم نه پتا سو پوي دی او نه پستا سو مچران خدای بیا هم نه مني نو تو ته وای پیغمبر الله او دار صلی الله وکړه نو ولی مخالفت کوي دا الله د پیغمبر ثم ذرهم الله وای پرېږده دی زديان دی فی خوضهم په مشغولا کې
یلعبون چی لو بی ٹوکے کئی مرگ با پیراشی وَهَذَا كِتَابٌ خُو پِغَمْبَرَ دَا عَزِيمُ الشَّان کتاب دے انزلناو اللہ وی منگ نازل کردے مبارکن برکت والا دے مصدقن تصدیق کون کے دے الَّذِي دَاغَ كِتَابُنُ چی دَدِينَ مَخِّو وَلِتُن دِرَاو نازل کردے میں اللہ وی دی دا پارا دے پیغمبر چی تو یرے پدی قرآن سراغا اصل دا کلو ومن حولاو گیر چاپی رکلی والذین واغتنا یؤمنون بالآخرة آخرت منی یؤمنون به نو دی بدا قرآن منی او چی سوک آخرت نمانی نو قرآن نمانی نو دی آخرت نمانی نو قرآن بکم دی نو منی وهم او دغا کسان علا صلاتیم دخپل منزنو خیال ساتی چی چر تزایا نشی یو تنوائی دی سمرا قرض داران دی اللہ قرضو بوجھنا بھی آسان کہہ دے گئے توفیق ور کی خدا سمرا بھی اولاد دی نیک صالح اولاد الور کی خدا دے چا اولاد نا فرمان ایتی داد گزار فرمان بردار کی خدا دا قرآن دا من دی نجات ذریعہ اگر دے دی جنت الپردوس تو ذریعہ اگر دے سی عقید اخلاص زمون نصیب کی سمرا پریشان حال چی دی خدا پریشان ای پا خوشحالو بانی بدلی کی سمر بیماران دی شفائی کاملا عاجل مستمرا ورت نصیب کی خدایا دچا پزرونو کی سہ حاجتون دی خدایا تعلیم بی ذات صدوری دغا حاجتون حوائج خدایا تدخ پل غیب نبرابر کی دعاو کئی چی دی تیخانی دی لانٹر دا پارا خدای تبارک و تعالی اسباب دا غیب نمویا کی کم ملگرو دی کی تاؤنو کو خدایا کورنو کی اجرونو کی سر پا سر بانی شریک کی سوابونو کی شریکو لری خدای پاکا خدای کم ٹیم کی تزمون نساخ لدازی مکلے و پا جوابان جاریو لری چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ